مثال په تور باندې تاسو سره ټو نمبرز دي چې یو نمبر موږ سره دی 2 او بل نمبر موږ سره دی 14 او تاله LCM HCF درکړی دی چې هغه موږ سره 28 نو تاسو به ویلي چې LCM معلوم کا دا به تاسو څنګه معلوموي یا فار ایگزامپل تاله HCF نه درکړی تاسو به چې دا فایند کا LCM به درکړی مثال په تور باندې چې دی LCM دی 14 نو دا به تاسو څنګه معلوموي د دې لپاره یو بیسیک فارموله دا هغه مونږ نن په دې لیکچر کې ډیسکس کوو السلام علیکم څنګه چې تاسو ته ما په دې ویډیو په بیګینینګ کې ویل چې هر کله چې تاسو سره ټو نمبرز ګیونی او LCM یا HCF په دې کې یو درکړی تاسو به شی بل معلوم کا یا کله به تاسو چې پروډکټ اف ټو نمبرز معلوم کا LCM او HCF به درکړي نو دا به تاسو څنګه معلوموي نو دې لپاره به مونږ نن یو فارموله ډیرایو کوو او د دغه فارمولې لپاره بیسیک چیز دا دی چې مونږ باید ټول مخکې د فارمولې بیک ګراوند ته چې دا فارموله د کوم ځای نه راځي نو دې لپاره مونږ نن لیکچر چې کوم دی هغه د ریلیشنشپ بټوین HCF and LCM نو راځو فرست اف آل مونږ د ډیرایویشن ته چې دا به مونږ څنګه ډرایو کوو او د دې مطلب څه دی دا غي نه پس بیا په دی باندې مونږ اگزامپلز کوو نو بیا به تاسو ذهن ته د کنسپټ لاړ شي او فرست اف آل تاسو په فارموله باندې ځان پوه کړئ ترڅو تاسو په فارمولې باندې کنسپټ کلیر نه وي نو تر هغه وخت پورې تاسو په دی باندې کوېسچن نه شئ سال کولای او د دې نه خامخا کوېسچنز راځي په ټیسټونو کې نو راځي فرست اف آل راځو فارمولې ته فرست اف آل تاسو د فارمولې په مطلب باندې ځان پوه کړئ نو لیټس ټو نمبرز 14 and 24 are given مثال په تور باندې موږ سره دوه نمبر دي چې یو 14 دی یو 24 دی دا موږ لرا کړی دي د دې دوه HCF چې کوم دی هغه موږ سره 14 دی او HCF چې کوم دی موږ سره 14 او د 24 هغه 2 دی او د دې چې کوم LCM دی د دې موږ سره HCF 2 دی او LCM چې کوم دی هغه موږ سره 168 دی او تاسو ته پته ده چې هایست کامن فیکټر او لیست کامن ملټیپل دا څه ته وایي نو په دې باندې ما کمپلیټ لیکچر الریډي اپلوډ کړی دي په هغې کې ما تفصیل سره دوی ایکسپلین کړي نو چا چې هم هغه لیکچر نه کتلي نو فرست اف آل هغه لیکچر تاسو کمپلیټ وګورئ نو هغې نه پس به تاسو بیا په LCM او HCF باندې پوه شئ خیر په دې لیکچر کې به زه LCM او HCF ډسکس کوم خو فرست اف آل تاسو هغه لیکچر وګورئ او د هغې لینک به ما په ډسکرپشن کې ورکړی وي نو موږ مثال په تور موږ معلومو پروډکټ اف ټو نمبرز نو د دې ټو نمبرز پروډکټ موږ سره دی 336 او اوس که چېرته د دې د LCM او د HCF پروډکټ معلوم کړي فایند د پروډکټ اف د HCF and LCM نو موږ سره راځي HCF LCM پروډکټ موږ سره برابر دی چې هغه یو 2 دی دا HCF او LCM چې کوم دی موږ سره 168 دی نو کله چې د دې پروډکټ معلوم کړي دی راځي 336 نو که ستاسو خیال نو دلته او دا دواړه هندسې چې کوم دی موږ سره ایکوال لري نو موږ سره دې نه موږ ته پته ولګېده چې هر کله موږ ټو نمبرز ملټیپلای کړو او د هغې چې کوم HCF یا LCM موږ پروډکټ والو نو د دې دواړو انسر به سیم راځي نو دلته ما لیکلي دي چې we can say that the product of two numbers is equal to the product of their HCF and LCM هر کله چې موږ ټو نمبرز والو د هغې پروډکټ معلوم کړو نو د دې پروډکټ به د دې LCM او د HCF د پروډکټ برابر وي او دا تاسو ته درې ښکاري دلته موږ HCF LCM پروډکټ هغه 336 راغلی او چې کوم موږ له ټو نمبرز ګیون دي د هغې پروډکټ موږ معلوم کړی نو هغې هم 336 راغلی نو دې نه موږ ته دا اندازه وشوه چې دا دواړه به always same نو که جنرال اوس موږ فارموله ډیرایو کوو نو موږ ته دا پته ولګي چې پروډکټ اف ټو نمبرز دا برابري پروډکټ اف دیئر HCF and LCM نو که جنرال موږ وګورو مثال په توګه موږ سره ټو نمبر دي چې یو A دی او بل B دی نو دلته ما اخیستي چې F we represent the two numbers by A and B که چېرته موږ ټو نمبرز په A او B باندې represent کړو یو به ما سره A B شي چې هغه موږ سره product of two numbers دی نو دا ما A cross B product of two numbers دا به موږ سره برابري HCF and LCM هغه ما د product کې ولیکو دا اوس زموږ سره هغه ریکوایرډ فارموله چې د کوم په تھرو به اوس موږ کوېسچن سال کوو دا اوس زموږ سره د دې دواړو ریلیشن نو راځو اوس فرست اگزامپل ته چې به دې تاسو اگزامپل څنګه کوئ نو فرست اگزامپل ډیر زیات ایزی دی او تاسو ته به زیاتتر په دې باندې کوېسچن راځي هم تاسې طریقې سره خو دا ما رینډملی راغستی دی نه تاسو سره ډفرنټ ټایپ کوېسچن راتلی شي خو find دا یو سمپل اگزامپل ما راغستی find the LCM of the number 256 and 128
F their HCF is 128. Two numbers موږ له راکړي چې دا یو دی 256 بل دی 128 او د دې HCF یې موږ له راکړی چې 128 دی. نو تاسو ته الریډي فارموله معلومه ده چې موږ سره فارموله دا ده چې 2 نمبر فراډ به موږ سره برابري د دغې نمبرز 2 نمبرز HCF او د LCM د پروډکټ. نو HCF یې موږ له راکړی دی A موږ له راکړی اوس که دا ته A دی او که دا دی نو فرق نه پرې باسي. نو 256 ته ما A ویلې او 128 ته ما B ویلې. نو LCM موږ ته نه دی معلوم، دا موږ معلومو. نو سمپل په دې فارموله کې ما دا فوټینګ کړی دی. A په ځای 256 لګېدلی، B په ځای 128 او د HCF په ځای 128 او LCM زه فایند کومه، دا ما ته نه دی معلوم. نو دواړه سایډ ما په 128 باندې ډیوایډ کړو ځکه چې LCM زه یوازې فریدم او دا زه معلوموم. نو 128 باندې 2 سایډ ما ډیوایډ کړو، دلته 128 ختم شو او دلته هم دا کراش شو. نو سمپل د موږ سره 256 پاتې شو او دلته LCM پاتې شو. نو مطلب دا شو چې LCM موږ سره راغی 256. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر چې کوم به تعالی په آپشن کې درکړی وي نو د هغې مطابق به ته بیا هغې باندې څه کې هغه انسر به سلیکټ کې. نو دا زموږ سره هغه فرست اگزامپل. اوس راځو سیکنډ اگزامپل ته چې هغه د دې نه لږ بدل دی. نو باقي په دې باندې تاسو پریکټس وکړئ او د دې علاوه چې ستاسو کوم کوېسچن وي د دې مطابق نو هغه تاسو ضرور په کمنټ کې ما ته وایئ، د هغې مطابق به زه تاسو ته انسر درکوم. ځکه چې د دې علاوه زه ډفرنټ ټایپ کوېسچن په دې لیکچر کې انکلوډ کولی شم، خو د هغې وجه به دا چې لیکچر بیا لینتي کېږي. نو د هغې مطابق زه تاسو ته صرف دا شارټ کوېسچن کومه د وجه چې تاسو هغه آیډیا په ذهن کې کېني. اوس راځو سیکنډ اگزامپل ته. Second example موږ سره دا دی چې if HCF of the number 16 and LCM of the number is 60 then find the product of two numbers. دا example زموږ سره لږ ډفرنټ دی. موږ له LCM راکړی او HCF راکړی د given number. نو given number موږ له نه دي راکړي. تاسو ته وایي تاسو دغه نمبر چې کوم موږ سره unknown دی د هغې product معلوم کړئ. نو الریډي تاسو ته د فارمولې پته ده چې A cross B equal to HCF cross LCM. نو موږ له HCF هم راکړی LCM هم راکړی. سمپل دی فوټینګ دی او موږ ته product of two numbers. نو دا الریډي یو 1 دی A دی یو B دی. دا زموږ سره 2 numbers دي او د product دي. نو زموږ نه صرف دا غواړي چې تاسو د دې دوه نمبرو product معلوم کړئ. نو سمپل 16 ضرب 60 وکړئ د راځي 960. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر. اوس راځو یو بل اگزامپل ته چې هغه لږ امپورټنټ دی. نو راځو تھرډ اگزامپل ته. The third example زموږ سره دا وایي چې LCM of two number is 456 HCF is 6. موږ یې HCF هم راکړی LCM هم راکړی دی. موږ ته وایي چې یو نمبر تاسو سره 24 دی. نو دا بل نمبر معلوم کړه چې دا بل نمبر کوم یو دی. نو که دې ته A وایي نو بل نمبر به B شي، یا دې ته B وایي نو بل نمبر به A شي. څنګه ته په اسانه باندې کولی شي تاته اجازت دی. نو موږ ته فارموله معلومه ده چې A cross B equal to HCF and LCM. نو A ما 24 ته ووایي او B زه فایند کومه. HCF ما سره شته، LCM هم شته. نو سمپل ما په دې فارموله کې پوټینګ کړی دی او بیا مې 2 سایډ چې کوم دی بیا په 24 باندې ډیوایډ کړی ځکه چې B زما ته ځان نه پکار دی ځکه چې B زه فایند کومه. نو 24 دواړه سایډ ته ما ډیوایډ کړی ځکه چې د B سره 24 دی. نو په دې مې ډیوایډ کړی ځکه چې دا B کوفیشنټ چې کوم دی دا زه ختمول غواړم. نو 2 سایډ ما په 24 باندې ډیوایډ کړی. دلته 24 کټ شوی دی او دلته چې کوم دی 6 او 24 یو بل سره کراس کېږي. 6 are 1 او 6 4 are 24. لاندې صرف 4 پاتې کېږي، دلته 1 پاتې شو. اوس په 4 باندې 456 تقسیمیږي. دا چې کله ته په دې باندې ډیوایډ کړې نو دې نه راځي 114. دا زموږ سره هغه 456 چې کله په 4 باندې ډیوایډ کړې نو دې نه راځي 114. نو B زموږ سره راغی لاندې 1 پاتې شو. نو کومه چې په 1 باندې ډیوایډ شي نو هغې نه واپس خپل ځان راځي. نو زموږ سره B برابر شو 114. نو دا زموږ سره هغه ریکوایرډ انسر چې کومې موږ ته په دې سوال کې ویلي تاسو سیکنډ نمبر معلوم کړئ. هغه سیکنډ نمبر موږ سره B دی. که دې ته ما B ویلی وی نو دا به اوس موږ سره A راغلی وی، خو دلته موږ A دې ته وی نو دا موږ سره هغه ریکوایرډ انسر دی. نو دا زموږ سره هغه تھرډ اگزامپل باندې تاسو ته ډفرنټ ټایپ کوېسچن راتلی شي. خو زمونږ مقصد دا دی چې تاسو په ذهن کې د دې آیډیا کینی نو باقي تاسو په دې باندې ډفرنټ ټایپ کوېسچن په خپله سالو کولی شئ. نو د دې کې چې تاسو څه هم کوېسچن وي، څه سجیشن وي، نو تاسو په کمنټ سیکشن کې ماته هغې ویلی شئ. انشاءالله زه به کوشش کوم چې تاسو د هغې
پراپر انسر درکم نو ان شاء الله زه ستاسو نه د نیکسټ لیکچر لپاره اجازه غواړم د خدای په امان